امام بخاری رحمت الله علیه په خپل کتابه کې یو حدیث وروړی دی. د یغه حدیث موضوع دا دو چې د سړی او د ښځې په منځ کې فرق شته. لکه څنګه چې په عام معاملات کې د سړی او د ښځې په فرق دی، دغه سه د دې په منځ کې هم فرق شته. او رسول الله صلی الله علیه وسلم صریح حدیث موجود دی بخاری شریف کې، ډیر زیات احادیث موجود دي. امام بخاری رحمت الله علیه یو باب وروړی دی، باب التصفیق للنساء، یا چې د ښځې د پوره د لوس ټکاول دي په بل لوس باندې لوسینه سره ټکاول دي، دا ته تصفیق دی. د سړي د پوره سبحان الله ویل دي او د ښځې د پوره تصفیق دی. حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ فرمایي قال النبي صلى الله عليه وسلم التسبيح للرجال والتصفيق للنساء. د سړي د پوره سبحان الله ویل دي او د ښځې د پوره تصفیق، یعنی یو لوس په بل لوس باندې والل، دا ته تصفیق دی. او داسې دا تصفیق او داسې سبحان الله دا دغه د پوره دی کچېره امام نه یو غلطي وشي په منځ کې، کچېره مقتدی سړی وي بیا د ته پچار دو چې سبحان الله وایي چې امام په دا خبره پوه شي چې د مونږ څه غلطي شوی. کچېره مقتدی ښځه وي بیا هغه د تصفیق وکړو چې امام په دا خبره پوه شي چې یاره د مونږ څه غلطي شوی. دغه وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث دی چې مالی رأیتکم اکثرتم التصفیق، یا جزء تصویر ما تس اکثر لوس په لوس په وایي څه وجنه من نابه شیء فی صلاته، یا چاته چې په منځ کې څه مسله جوړ شي فلیسبح بیا د تسبیح یي، فانه اذا سبح التفت الیه، بیا امام دغه طرف ته متوجه شي مخته فرمایي وانما التصفیق للنساء، او لوس په لوس پر ولل دا خو د ښځې چالو. دغه وجنه امام بخاری رحمت الله علیه دا خبره ثابتوي چې د ښځې او د سړي په منځ کې فرق شته. لکه څنګه چې دای په بهر نور معاملات کې فرق نه، داسې په منځ کې هم فرق شته. او د الله نبی دا خبره ثابته کړې ده چې د ښځې او د په منځ کې فرق شته. امام بخاری هم دا خبره ثابته کړې چې ښځې او د سړي په منځ کې فرق شته. میز هدا خبره مانی چې په دوه سره ماجنه کې فرق شته، خو غیر مقلدین د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبره ها انکار کو، د امام بخاری د خبره ها انکار کو، او دا سه د دوی سره چې کوم خبره دي د امام بخاری رحمت الله علیه او د نبی علیه الصلاه والسلام غیر مقلدین د دوی سره د خبره مخالفت کو، انکار کو. او غیر مقلدین یو عالم دی ډاکټر شفیق الرحمن، دا یای چې د منځو د شیرین اونڅه د السلام علیکم ورحمت الله پر د سړی او د ښځې چې مینځ دی دغه د یو هیئت او د یو شکل مینځ دی، دا کې هیڅ فرق نشته. او بیا بیانوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سړی او د ښځې د منځ په طریقه کې بالکل فرق نه ذکر کړی. نماز نبوي صفحه نمبر 148. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د سړی او د ښځې په منځ کې فرق بیان کړی دی. امام بخاری رحمت الله علیه فرق بیان کړی دی، خو غیر مقلدین د فرق منل ته کله ته یور نه دي، یا چې د سړی او د ښځې په منځ کې هیڅ فرق نشته. دا سه غیر مقلدین یو بل حدیث بیانوي سوال کو چې کم از کم کا نور نوی په صحیح بخاری کې دا حدیث موجود دی چې هغه د میجه موقف تایید کو. د یغه نه دا خبره ثابته ده چې د سړی او د ښځې په منځ کې فرق نشته. وصلوا كما رأيتموني اصلي. خبره داستو چې مالک بن حویرث رضی الله تعالی عنه دا ورز د نبی علیه الصلاه والسلام په خدمت کې حاضر شته، د سره نور کسون هوي د هم عمر وي نو جوانون وي. نبی علیه الصلاه والسلام سره د شل شپې تیر کړ. بیا نبی علیه الصلاه والسلام څه وخت نه بعد د توقت الاثرات محسوس کړ چې دغه خلک کور ته ځل شوی دي. بیا ورته چې تاسو په کور کې تشه پرېښ دي تفصیل معلوم کزنه سیده ورته خبره ورته بیان کړه. بیا نبی علیه السلام ورته وویل چې تاسو داس وکئ چې تاسو کور ته لاړ شئ، ارجعوا الى اهلیکم، تاسو خپل کور ته لاړ شئ، فاقیموا فیهم، تاسو ولته قیام وکئ، وعلموهم، تاسو خلک ته ورزده کئ، دین ورښایئ، وامروهم، تاسو ولته د لمانځه حکم ورکئ. بیا مخته بیانوي وصلوا كما رأيتموني اصلي، او داسې لمونځ کوئ لکه څرنګه چې تاسو زه په لمانځه پرېږدلی یم. بس په داسې کې غیر مقلدین یې چې کسه په داسې کې نبی علیه السلام حکم ورکړی دی، خو د سړي او د ښځې تذکره نه کړې. مطلق الحکم دی،
مطلق حکم کې خو سړی هم داخل دی ښځه هم داخله ده دغه دا مطلب چې دوی سره لمونځ یو شی دی فرق نشته کې کسې جواب په غور سره وروي دا خبره نه ده لکه کومه خبره چې غیر مقلدین بیانوي نبی علیه السلام بیان کړی وصلوا کما رأیتمونی اصلي دا حدیث مخته څلور قسم الفاظ دي ارجعوا الى اهلیکم فاقیموا فیهم وعلموهم ومروهم دا ټول د مخاطب صيغه دي او مخاطب جمع مذکر دي پورا دي کچېره د شذ ولا صيغه استعمال شذ ته داس کوي بیا وهن ضمیر استعمال شوی هم نو استعمال شوی دغه د معلومه شو چې دغه په د حدیث نه مخکې څلور چکم الفاظ دي دا د سړی د پورا واسي دغه سړی مراد دي شذ مراد نه دي دغه د معلومه شو چې توس د صلو کما رایتمونی وصلی دغه نه سړی مراد کوي شذ مراد کوي بیا په دا نورسته دي فليؤذن لكم چې کله د منځ وخت چې بیا تاسو کې یو کس اذان وکي ولیا امکم اکبرهم او تاسو کې چې کیم یو سړی ستر کس وي یعنی د علم نه مضبوط وي هغه سره تاسو امامت یا وکړو دغه نه څه ثابتېږي چې د شذ د اذان سره کیم تعلق دی دغه اوس خاصه پرده بیا څنګه نبی اسلام حکم ورته کو چې شذ د اذان کو نه دغه تعلق د سړی سره دی بیا ما کې چې امامت ته ورته وکړه دغه شذ سره کوم تعلق دی د سړی سره تعلق ته چې سړی د امامت ورته وکړو دغه مطلب چې دغه حدیث تعلق د سړی سره د شذ سره نشته لہذا د غیر مقلدین په دغه غلطه خبره کې مرځي او امام بخاری رحمت الله علیه دا یو بل حدیث وروړی دی چې دغه خلاصه ده چې د مقتدی منځ بغیر به سوره فاتحه نه کېدلی شي کچېره مقتدی په منځ کې سوره فاتحه نه وایي د درمین شریکی د دا د پورا د سوره فاتحه ویل دا ضروری نه دي غیر مقلدین دا وایي چې د مقتدی د پورا د سوره فاتحه ویل ضروری دي فرض دي ضروری غني لازم غني دغه واجب سره د په مذهب کې کچیرته یو مقتدی سوره فاتحه نه وایي د یغل مینځ نه کیږي امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث ذکر کړی دی حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنه دغه وارث ضروري جماعت تابع ولته جمع ویلړه دا چې څنګه په دروازه نه وته چې ویل چې امام پر رکوع باندې ټیټ شوی دی د فورن په غزي کې پر رکوع ټیټ صفته نه درسه په غزي کې پر رکوع ټیټ شه ورسته نبی علیه الصلاه والسلام ته خبره بیان کړه چې مو خدا سو کړل نبی علیه السلام ورته چې زادک الله حرصک ولا تعود او الله تعالی ته حرص نور هجو تایکو خو ولا تعود دال مینځ راګرځوا ما دا اعاده ما کا نو مې دا حدیث نه ثابتوي چې کس نبی علیه الصلاه والسلام د صحابي مینځ د روح ګرځولای چې د ټول مینځ وش دوباره د منځ اعاده ما قضوی ما کا خو الله تعالی تو حرص نور هجو تایکو دا سه آینده ما کا چې د روزار نوازه ډایرکټ ولته پر بلکې صفتر راسیږي نو امام بخاری هم دا ثابتوي چې یو سړی مقتدی وي هغه سوره فاتحه نه وایي امام سره پر رکوع کې شامل شي دغه رکعت کېږي دغه مینځ کېږي ځکه چې عموما هغه سړی چې څوک د امام سره پر رکوع کې شاملېږي هغه سوره فاتحه ویلی نه شي ممکن نه د یغ د پوره چې سوره فاتحه یې خو رکوع نه جوړه دغه وجه ده د مقتدی د پوره سوره فاتحه کچېره نه وایي بیا د دل مینځ صحیح دی او داسې حافظ محمد اسماعیل دا بلوغ المرام چې کې مشارح دی دغه لیکلی چې لا تعود دا د اعاده نه مشتق دی یا چې ته دغه موضوع اعاده مکه د ټول مینځ چې کوم دی هغه صحیح دی دا په سبل السلام جلد نمبر 2 صفحه نمبر 70 کې موجود دی نو دغه دا مطلب شو معلومه شو خلاصه ده چې نبی علیه الصلاه والسلام دغه صحابي مینځ د صحیح ګرځولای دی دا نه دی ورته چې بیا د منځ اعاده وکړي چې ټول مینځ صحیح شوی او غیر مقلدین دا خبره نه مانی یا چې نه بلکې چې یوره دنه سوره فاتحه پته شو د مینځ نه کیږي غیر مقلد نواب نور الحسن دا لیکي بے فاتحه نه نماز صحیح است و نه ادراک رکعت معتد به عرف الجادی صفحه نمبر 26 یعنی چې بغیر د سوره فاتحه نه مین صحیح کیږي او نه هغه رکعت ملاویږي چې په کوم رکعت کې دی په امام سره درېدل دی هغه رکعت هم ته نه ملاویږي او نه د مین صحیح کیږي دا سه عبدالرحمن یو غیر مقلد دی دا کتاب فتاوا نظریہ جلد 1 صفحہ نمبر 496 پدا کے لیے کہ مدرک رکوع کی رکعت نہیں ہوتی اس لیے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا فرض ہے چکیم سړی مقتدی په رکوع کې د امام سره شامل شو دغه د رکعت هم نشمیر کی دغه وجنه
چې په هر رکعت کې سوره فاتحه فرض ده. نو غیر مقلدین چې سوره فاتحه دا فرض ده، دغه وجه نه کچیر مقتدی د امام سره په رکوع کې شامل شه سوره فاتحه نو ویلا دغه سړی میز نشي. او میجای چې نه کچیر په رکوع کې شامل شه سوره فاتحه نو ویلي د دل میز بیا صحیح کیږي، ځکه چې نبی علیه السلام سره حدیث موجود دی او دا سه صحابي کله نه د منع کړی ورته چې تو میز صحیح کیږي، او بخاری شریف کې ها امام بخاری دا حدیث نقل کړی. دغه سره بل مسله روزي میجای چې کایو سړی د امام سره په رکوع کې شامل شه دغه د رکعت شمرل کیږي. او غیر مقلدین دا خبره نه مانی، یا چې کڅوک د امام سره په رکعت په رکوع کې شامل هشي دغه سړی د رکعت بیا نشمل کیږي. د میج حدیث دغه وس چې کوم حدیث تیر شو دلیل دا حدیث دی، او غیر مقلدین دا خبره بیانوي. غیر مقلد یونس دہلوی یہ چې مدرک رکوع کی رکعت هرگز نہیں ہوتی، چې کوم سره په رکوع کې د امام سره شامل شه دغه رکعت هرگز نشي. دستور المتقی صفحه نمبر 111. حافظ زبیر علیزی دغه حاشیه نماز نبوی صفحه نمبر 174 کې د لیکي مدرک رکوع مدرک رکعت نہیں، یا چې کوم سره چې امام سره په رکوع کې شامل شه دا داسې نه دی لکه یو سړی چې رکعت میندلوي، بلکې دا د رکعت ختم کول ولای دغه سړی رکعت نه کوم د چې کوم سړی په رکوع کې امام ته ورسي. نو په دا مسله کې غیر مقلدین د امام بخاری مخالفت هم کړی دی، د صحیح بخاری مخالفت کړی دی، او نبی علیه الصلاه والسلام مخالفت هم کړی دی. او امام بخاری رحمت الله علیه یو بل حدیث وروړی دی د یغه خلاصه دا چې په منځ کې افتراش سنت دی. افتراش مطلب دا چې شی په شیخه ودروي ګوته قبله طرف ته کې کچیره عذر او بیا خو بل خبره دو او کینه په چې کې مدو هغه څملای په باندې پوسکشین دته افتراش. امام بخاری رحمت الله علیه دا خبره ثابتوي چې افتراش سنت دی. حدیث هم دی حضرت عبد الله بن عبد الله رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بچای حضرت عبد الله د حضرت عبد الله زیای حضرت عبد الله هغه عبد الله نو د حضرت عمر عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ زیای هغه حضرت عبد الله نامه ده. نو د خپل پلور حضرت عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ دغه ولده چې دای په پلاتې باندې نوستای او المینز کو بیا د المینز دغه شریک پلاتې باندې شنو چې کله المینز پیراکا یا پانا باندې د خپل پلور ورته تو څنګه المینز وکړه دا ورته بیا تو خو دغه المینز کا مو خو دغه است ولله مو چې د المینز د صحیح وي ځکه مو داس وکړه بیا دا ورته چې ان رجلی لا تحملانی د مو وزن چې کیم دی هغه د مو په شنه شي برداشت کولای. مطلب دا و چې زما معذور یم، د عذر په حالت کې هر قسم جایز دی، خو چې سړی عذر نه یو په یو واقع تشهدي مخته بیان کې انما السنه الصلاه ان تنصب رجلك اليمنى وتثني اليسرى فقلت انك تفعل ذلك فقال ان رجلي لا تحملاني. یا چې په منځ کې سنت طریقه دا چې شی په ودراوي کینه په څملاوي افتراش او چې کیما مول مینس کا هغه د مجبوری و ځکه چې د مو او په د مو د جسم وزن نشه برداشت کوله. نو صحابي فرمایي چې سنت طریقه دا چې شی په دراوي کینه په شاو کښنی. او غیر مقلدین دا خبره بیانوي چې نه بلکې تورک افضل دی، تورک بهتر دی، تورک سنت دی. تورک دا ته چې دوی سره په شي طرف ته وبسي او په جسم باندې وکښنی دا ته تورک. نو امام بخاری وا خبره بیانوي د الله نبی بل خبره بیانوي، خو غیر مقلدین دغه دوی سره خبره مخالفت کوي. غیر مقلدین خدا واده د چې مش د امام بخاری خبره مانی، مش د نبی علی السلام خبره مانی، خو په دغه وخت کې دغه دوی سره د خبره مخالفت کوي. او بیا چې کله صحابي د سنت لفظ وخلی کسي عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ دا خبره وایي چې انما السنت چې سنت طریقه دا د په منځ کې چې شیب شو دروي کنه شه دا صحابي بیان کړی دي. کسي د صحابي کچیر داس لفظ استعمال کو هغه د نبی علیه السلام سنت مراد دی، یعنی چې نبی علیه السلام سنت دا دی چې شیب شو دروي کنه شو رنگوي. دوی حواله د ذکر او امام شافعی رحمت الله فرمایي چې کله د نبی علیه السلام صحابه کرام صحابه هغه د سنت لفظ استعمال کو یا د حق لفظ استعمال کو دغه مراد نبی علیه السلام سنت دی. قال الشافعي واصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يقولون بالسنه والحق الا لسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. کتاب الالام جلد 1 صفحه نمبر 479. یا چې د امام د نبی علیه السلام صحابه کرام کچره د سنت لفظ استعمال کو دغه د نبی علیه السلام سنت مراد ده.
دوما حواله قال ابو عمر واعلم ان صحابي اذا اطلق اسم السنه فالمراد به سنه النبي صلى الله عليه وسلم. عمدة القاری جلد 4 صفحه نمبر 389. یہ چې کله د نبی علیه الصلاه والسلام صحابي مطلق د سنت لفظ استعمال کو دغه د نبی علیه الصلاه والسلام سنت مراد. نو عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ خپل بچی ته فرمایي چې کسه په منځ کې افتراش سنت دی، دا د نبی علیه الصلاه والسلام سنت دی. انما سنت الصلاه دغه دوی حواله مونږ ته بیان کړل چې کله د سنت لفظ ذکر شي دغه مراد نبی علیه الصلاه والسلام سنت مراد خو غیر مقلدین دا خبره کله نه مانی. آیای چې عدیم حکیم صادق सियालकोटी बाएं जानिब कोले पर बैठना तवर्रुक कहलाता है और ये सुन्नत है. सलात रसूल सफ़ा नंबर 274. यह چې په کین طرف باندې شنستل دوی طرف شي طرف ته استل دا ته تورک یې دا سنت. نو غیر مقلدین په دا کې امام بخاری او د نبی علیه الصلاه والسلام مخالفت کړي. امام بخاری یو بل حدیث ذکر کړی دی، یو خلاصه ده چې د جمعې پر ورځ باندې چې کوم دوام اذان دی داغه مسنون دی، یعنی دوا اذانې نه دي، دوا سره مسنون دي. اول اذان چې کله مشروع شو نبی علیه الصلاه والسلام په دور کې چې کله امام په منبر باندې شنو خطبه ته یا په یو وخت اذان شي او دوم اذان دا مطلب تکبیر دی، دوم اذان مراد تکبیر دی. د نبی علیه الصلاه والسلام په دور کې یو اذان شي، د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی په دور کې یو اذان شي، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی په دور کې یو اذان شي، یعنی یو تکبیر شو او یو اذان شي. او چې کله د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ روغه په یو وخت د خلق زیات شول، بیا په یو وخت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ یو بل اذان هم مشروع اته اذان عثمانیه، یعنی حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په دور کې هغه اذان مشروع شو. یعنی اول اذان چې کله خلق جماعت ته نه ورغلای په زوټه باندې اذان کو، دا اذان د نبی علیه السلام په دور کې نه و، عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په دور کې دا شری شو حکم یې ورته وکړ. او نور دوا اذان نه یعنی یو تکبیر او یو د خطبه په وخت کې اذان، نو دغه درې سره چې کی مادي دغه شرعي دي، اذان شرعي ورته وي. حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ اذان ته اذان شرعي او نور اقامت ته او بل اذان ته هغه اذان شرعي دی. په دغه واقع میږي چې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ چې کیم اذان اضافه کړی دغه اذان هم صحیح دی او غیر مقلدین دا خبره نه مانی چې اذان عثماني دا بدعت دی، دا بدعت دی، دا صحیح نه دی. نعوذ بالله صحابي باندې دا څه ټوک لګول دي. نو د غیر مقلدین ممدوح علامه ابن تیمیه هغه دا خبره بیانوي چې د مسلمانونو په دغه اذان باندې اتفاق دی، دغه وجه نه چې دغه اذان شرعي دی. حديث وروي عن سعيد بن يزيد قال إن الأذان يوم الجمعة كان أول حين يجلس الإمام. أول أذان ولتش كلا إمام في منبر بنكشنست في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. فلما كان من خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه كلا عثمان غني رضي الله تعالى عنه دور رغي وكثروا دل خلق تعداد زيوتش. وأمر عثمان يوم الجمعة وعثمان غني رضي الله تعالى عنه د جمعې پر باندې یو بل اذان حکم ورک. نو میږي چې دا اذان دا مشروع دی او غیر مقلدین چې نه دا اذان مشروع نه دی بلکې بدعت دی. مشهور عالم دا غیر مقلد مولانا جوناگڑی دا چې ہمارے زمانے میں مسجد میں جو دو اذانیں ہوتی ہیں وہ صریح بدعت ہے اور کسی طرح جائز نہیں ہے. فتاوا ستاریہ جلد 3 صفحه نمبر 50. یا چې میش په دور کې چکیم دوا اذان نشي، یو اول اذان په زوټه یو بل هغه اذان چې کله امام په منبر باندې شینی چې دا دوا سره بدعت. دوما حوالہ فتح علماء حدیث کے لیے اذان عثمانی جس کو پہلی اذان کہا جاتا ہے اس کو مسجد میں کہلوانا بدعت ہے، دا په جماعت کې بدعت. فتح علماء حدیث جلد 2 صفحه نمبر 179. محمد ادریس سلفی دا غیر مقلد ہے، دا د یو سوال په جواب کې دا لیکي چې ول اذان الاول بدعت، اول اذان چې دا بدعت ہے. نو غیر مقلدین دا د امام بخاری هم مخالفت کو او د نبی صلی الله علیه وسلم مخالفت. غیر مقلد یو بل عالم دی عبدالستار رحمانی، دغه کتب لیکلی دی عجیب و غریب بدعت. په دا کتابه کې یاد حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دغه اذان ذکر کړی. نو الله تعالی د میشتو سماف کو دا مره غلطه فرقه نو چې مو اول خبره ته بیان کړی و چې دای سړی ته نه کسي چې دا خبره چا کړی، دا ته کسي چې خبره کیمه خبره کړی نو کچېره د دې موافق خبره و خلی کچېره مخالف خبره و
کله چې پیغمبر هم خبره ویني نو د